د عصري یا مودرن سی وی مهم عناصر تاسو ته خي. کچیر تاسو ته څوک سی وی جوړوي او یا کچیر تاسو په خپل سی وی لري دغه مهم عناصر پکې وګوري. کچیر دغه عناصر پکې نه وي تاسو سی وی ناقص دی. و مهم عناصر تاسو ته خي. لومړی تاسو کانټاکټ انفورمیشن دی یا تاسو د اړیکو جزئیات دی چې هغه کې ټلیفون نمبر دی، برېښنالیک دی او تاسو موقعیت دی چې کوم ځای کې تاسو ژوند کوي. دوهم د رزومی اهداف او سمری لیکل دي. دریم تاسو خپل تجارب او لاسترونه لیکي. څلورم تاسو خپل ایجوکیشنل بیک گراوند او علمی لاسترونه پکې لیکي. پنځم تاسو مهارتونه یا سکلز دي چې تاسو په کومو برخو کې مهارتونه لرئ. تاسو سافت او هارد سکلز کوم دي هغه تاسو لیکي. پورې دا سکلز باید تاسو د موقف پورې مربوط وي. شپږم ژبه او تاسو علایق دي. تاسو په کومو ژبو خبرې کولای شئ او کوم برخو سره علاقه مندي لرئ. خپل علایق هم باید تاسو د خپل مسلک پورې مربوط ولیکئ، غیر ضروري علایق مه لیکئ. اووم تاسو رفرنس ډیره مهمه ده. داسې رفرنسونه پکې ولیکئ چې تاسو ورته لاسرسی لرئ او هغه اشخاص چې تاسو په رفرنس کې لیکلی تاسو سره هم ارتباطات ولرئ. که غواړئ چې معیاري او مسلکي سی وی یا رزومی جوړ کړئ نو له موږ سره په تماس کې سئ. کارپو میکس یو ریډی ټو ورک. کارپو تاسو کار ته چمتو کوي.